فيه العزيمة والرخصة دي. مسألة بيان العزيمة والرخصة دي. ربط دليل مع قبل صلاة داله. محكي بيان مؤثرات النفس وجوب ذكركم. اغلى چکل فارغ شو شروع کړه په بیان د اثر کې چې هغه احکام شرعیه دي یا داسې وه چې اغلى فارغ شو د بیان د موجبې ظاهري نه شروع کړه په بیان د موجبې ظاهري کې بیان د موجب حکم شرعی چې دی اعتبار د اثبات سره په دوه قسم باندې دی، یو عزیمت او بل رخصت. عزیمت او عزم لغتن په معنا د قصد مصمم او د قصد مؤکد سره راځي. دې وجنه په قهاوی که چېرته یو سړی عزم کړی و چې زه به دا کار کوم، بل زما عزم دی چې دا کار به کوم، یا مې عزم دی چې دا کار به نه کوم، نو دا قسم دی. معنن احکام د قسم به په دې باندې جاری کېږي. په اصطلاح د شریعت کې عزیمت څه ته وایي؟ وهیه فی احکام الشرع اسم لما هو اصل منها. دا عزیمت په احکام د شرع کې اسم، دا نوم دی لما دا اغا حکم شرعی دا پارا، هو اصل منها چه اغا اصلی دا دی احکام شرعیونا. ورپسیو چه غیر متعلق بالعوارض، چه متعلق نی پا عوارض پوری. فارض پر عبارت سرده پر یو وهم دا، وهم دا چې د اصل معنا به دای چې دا به مقصود وي ذاتي او ذریعه او وسیله به نه د بل یو حکم دپاره. نو بیا په کار داده چې وضو چې دی اودس د هغې ته د عزیمت ونه ویلی شي، ځکه چې دا خو اصل نه دی، بلکې دا خو ذریعه ده او وسیله ده د بل یو حکم شرعي دپاره چې هغه سوالات دی. او حال داره چې وضو دا خو عزیمت ده. در هغې نه جواب کړي چې د اصل دغه معنا نه ده چې دا به مقصود بذاتي او د بل چا لپاره به واسطه نه وي، بلکې د اصل مطلب داره چې دا به چې غیر متعلق موقوف به نه وي ثبوت نه دی بل عوارض په عوارضو پورې. دې ثبوت په د عوارض او د صفاتو د مکلف د وجې نه نه وي راغلی، په هغې پورې به دا نه وي موقوف، ابتداءً به موقوف. والرخصت او رخصت، رخصت په لغت کې په معنا د سهولت سره راځي، په معنا د ارزانوالي سره. رخصه یرخص رخصتاً سهولت او اسانتیا، ارزانېدل د یو څیز. په اصطلاح د شریعت کې رخصت څه ته وایي؟ اسم لما بني على اعذار العباد. دا نوم دی لما د هغه حکم شرعي دپاره، بنیا چې ثابت کړی شوی دغه حکم شرعي یا مرتب کړی شوی دغه حکم شرعي. على اعذار العباد، په اعذارو د عبادو باندې، په عذرونو د بندګانو باندې. هغه به څنګه وي؟ لکه مثلا اباحت د دو رکعاتو شو په سفر کې، یا اباحت د افطار شو په سفر کې، یا لکه مثلا اجرا ذکر د کلمې د کفر شو په حالت د اقرا کې. د اقرا نه مراد اکرام الجئه ده، پای کې خاطره د مرګ یا د قد د یو عضو وي. نو دا متعلق دي په اعذارو د عبادو پورې. حاصل درې دا شو چې حکم شرعي په دوه قسمه دی،
اعتبار د ثبوت سره، یو هغه ده چې دا ثابتې ابتداء بغیر د اعذارو د عبادو نه، دویم هغه ده چې دا ثابت یو مرتب کړی شوی او بنا کړی شوی په اعذارو د عبادو باندې. که ابتداء ثابت و نه، هغې ته عظیمت ویلی کېږي، لکه څلور رکاته لمونځ د ماسپښین کول په اقامت کې، که د عذر په وجه باندې، که بنا په یو عذر د عبادو باندې، نو هغې ته رخصت ویلی شي، لکه په سفر کې د افطار اجازت یا د دوو رکاتو اجازت، یا په حالت د اقرا کې د کلمې د کفر یا د دې نه علاوه نور قسمونه راځي وروسته، نو دې ته رخصت ویلی کېږي. والعزيمة أقسام، عزيمت كده ندا سلور قسم ري أقسام أربعة، أغا حكم شرعي دا غينم عزيمت ده أقسام أربعة دا سلور قسم ري، سلور قسم ري فرض واجب سنة أو نفل. وجد حسر بكدارة كده حكم شرعي كده كعزيمت وتبليكيه ندا بخاليني دي منكر بكافري یا بنئی، که چرته منکر د دې کافرو نو هغې ته فرض ویلی کېږي، او که منکر د دې کافر نه نو بیا به خالی نه یې، یا به دغه منکر د دې چې دا به مستحق د عذاب بالنار په آخرت کې، او یا بنئی که مستحق د عذاب بالنار نو دې ته واجب ویلی شي، او که نه نو بیا به خالی نه یې، یا به مستحق د ملامتیا یي، یا بنئی که مستحق د ملامتیا و نو دې ته سنت وایي، که مستحق د ملامتیا هم نه نو دې ته نفل ویلی کېږي. دا څلور قسمونه شو اجمالا، نو اوس دې تفصیل کوي. وایي فالفرض ما ثبت وجوبه بدلیل لا شبهه فيه، اولنی قسم په دې کې فرض دی. فرض سره په لغت کې یو په معنی د تقدیر او د اندازې سره راځي، دویم راځي په معنی د قطع او د یقین سره. فنصف ما فرضتم معنی داره چې فنصف ما قدرتم، نیم د هغه مهرونو چې تاسو کم اندازه کړي، نو فرضتم په معنی قدرتم سره. دارنګه سورتون انزلناها و فرضناها، فرضناها معنی داره چې قطعنا احکامها، مقطوع ګرځولې دي مونږ او یقیني ګرځولې دي مونږ احکام د دې. نو دا دوه معنی دي، یو په معنی د تقدیر بل په معنی د قطع سره. او استناد شرع کی فرض ته ویل کیږي ما لا هغه شی دی، هغه حکم شرعي دی، ثبتات ثابت شوی وجوب ده دی، لزوم ده دی، بی دلیل یو دلیل سره، لا شبهه فيه چې پای کې شبهه نه وي، د دې هم تقدیر او اندازه کړی شوی په شریعت کې، او دویم داره چې دا هم مقطوع او یقیني شبهه پکې نه وي. ما دا جنس دی، حکم شرعي ته ویلی کېږي، ټولو ته شامل دی. ثبت وجوبه په دې لفظ د وجوب سره د دې نه نفل او سنت خارج، او بې دلیل دا شبهه فيه په دې سره ترې واجب خارج شو، تعریف دې جامع او معنی وګرځېدو. وحکمه اللزوم علما وتصديقا بالقلب وعملا بالبدن، اثر مرتبه په دې فرض باندې لزوم دی علما، د حیثیت د علم نه، و تصدیقا بالقلب، او تصدیق کول دی په دې باندې په زړه سره، و عملا بالبدن، او عمل کول په بدن باندې. دا درې بڼه لازم دی په دې باندې، علم راتلم کې لازم دی، او بیا تصدیق په زړه سره، او بل عمل بالبدن، په بدن باندې دا عمل کول هم لازم دی. نو په دې دا شو چې حتی یکفر جاهده، نسبت د کفر به کولی شي منکر د دې ته، او نسبت د فسق به کولی شي تارک د دې ته، خو بلا عذر، هغه سړی چې پرېښودونکی د دې بغیر د عذر نه. دا حتی یکفر جاهده دا د دې اول سره لګي چې اللزوم علما وتصديقا بالقلب، او دا دویم عبارت نسبت د فسخ به کولی شي پرېښودونکی د دې ته بغیر د عذر نه، نو دا د عملا بالبدن سره لګي. که څوک ترې انکار کوي نو هغه به کافر وي، که انکار ترې نه کوي هسې پرېږدي، خو بلا عذر. یو بل قید هم ورسره مراد ده چې بغیر د عذر نه، و بلا استخفاف،
بغیر استخفاف نه هغه ته به بیا تعصب ویلی کېږي، او که چېرته تاریکو بغیر د عذر نه سره د استخفاف نه نو هغه بیا هم کافر دی، منکر د دې هم کافر شو. یو سړی پرېښودونکی د هغې لره عذر یې نه شته او سپک ورته ښکارېږي د دې وجې نه یې پرېږدي نو هغه هم کافر دی. او که چېرته یو سړی ده چې هغه پرېښودونکی دی بغیر د عذر نه نو سپک ورته نه ښکارېږي، ځان ورته په دې ګناهګار ښکارېږي، نو هغه ته بیا فاسق ویلی کېږي. که د عذر د وجې نه ترک شي نو هغه ته بیا فاسق هم نه ویلی کېږي. والواجب ما ثبت وجوبه بدليل فيه شبهة. واجب چې د لغتن مختلف معنی راځي، وجوب په معنی د سقوط سره راځي، فإذا وجبت جنوبها معنی سقطت. واجب اصطلاحي ته واجب ځکه وایي چې دا ساقط شوي دي او راغورځېدلي دي په دې بنده باندې په ذریعه د وحي سره، یا دا ساقط دي د فرضونه په مرتبه کې کم دی او د هغې نه لاندې دی او ساقط دی، نو د دې د وجه نه ورته واجب ویلی شي. دارنګه واجب په معنی د قطع او د لزوم سره هم راځي، او په دې کې هم لزوم شته دی په اعتبار د عمل سره، نو ځکه ورته واجب ویلی شي. او وجوب په معنی د اضطراب سره هم راځي په لغت کې، په دې کې هم اضطراب دی. که دې طرف ته ګوري چې دا ثابت په دلیل قطعي سره دي نو دا تقاضا را دې کوي چې دې ته فرض ویلی شي، کله ته ګوري چې شبهه پکې ده نو دا تقاضا را دې کوي چې سنت ورته ویلی شي، نو دا سړی په شک کې غورځي چې زه دې ته فرض ویم او که سنت ورته ویم، ځکه ورته اضطراب پکې دی. نو درې معنی لغوي دي او د هر یوې سره د دې معنی اصطلاحي مناسبت موجود دی. والواجب ما ثبت وجوبه بدليل فيه شبهه، اصطلاح الشرع کې واجب هغه حکم شرعي دی چې ثابت شوی وجوب د هغه په یو دلیل سره، دا دلیل قطعي و فيه شبهه تلتاكي شبهي، شبهه پکې یا په اعتبار د ثبوت سره لکه خبر واحد کې، یا پکې په اعتبار د دلالت سره لکه عام مخصوص الباز د کتاب الله شو یا مؤول د کتاب الله شو. د هغې په ثبوت کې شبهه نشته دی خو په دلالت کې شبهه ده. په دې ټولو سره وجوب ثابتېدی شي. وحکمه اللزوم عملا بالبدن لا علما على اليقين، حكم در اثر مرتبه په دی باندې لزوم دی د حیثیت د عمل بالبدن نه، په بدن باندې عمل کول په دی باندې لازم دی. او علم على اليقين دا راتلل چې لازم نه دی ځکه چې شبهه پکې موجوده ده. فایده دا شوه چې نسبت د کفر به نه کېږي جاحد د دې ته، او نسبت د فسق به کېږي تارک د دې ته. خو دا کله اذا استخف بی اخبار الاحادی، کله چې دی عمل مناسب نه ګڼي په اخبار احادو سره، و اما متاولا فلا، که تاویل کوونکی نو فلا، هغه ته بیا نسبت د فسق هم نه کېږي. یو سړی ده چې هغه د دې نه منکري نو هغه ته به نسبت د فسق نه کېږي، دا نسبت د کفر به ورته نه کېږي. هغې وجه دا ده چې دا علم على اليقين چې دی دا د هغې لپاره مفید نه ګرځي د شبهې د وجه نه، لیکن عمل کول په دې باندې لازم دی چې یو سړی دا نه کوي او پرېږدي نو تارک دی دی چې هغې ته به نسبت د فسق کېږي. په عمل کولو کې دا لازم دی په شان د فرضو باندې، هغې تارک ته نسبت د فسق کېدو نو د دې ته به هم کېږي. قال چې بلا عذرین او بلا استخفافین هغه قید سره دلته مراد دی. او اذا استخف بی اخبار الاحاد، استخفاف مطلب دلته دا چې عمل په دې باندې مناسب نه ګڼي اخبار احاد سره، چې مثلا خبر واحد تر سر نه دلیل نه وي نو دلته بیا نسبت د فسق او د ضلالت د دواړو کېږي. او کله داسې چې دا تاریخ خو د وجې د کثرت او د سستۍ د وجې نه، نو هغه ته بیا نسبت د فسق کېږي او نسبت د ضلالت ورته نه کېږي. او که داسې چې دی عمل په هغې باندې نه کوي خو د تعویل د وجې نه، دې وجې نه هم نه چې انکار ترې نه کوي او د دې وجې نه هم نه چې هغې ته دلیل نه وایي خبرې واحد ته،
لیکن تعویل پکې کوي. تعویل پکې داسې کوي چې مثلا دی و چې دا خبره واحد چې دی نو دا مخالف دی د آیات نه، یا مخالف دی د سنت مشهوره نه، یا مخالف دی د سنت متواتره نه، د دې د وجې نه پسه عمل نه کوم. نو هغه ته بیا فاسق هم نه ویلی کېږي او کافر هم ورته نه ویلی کېږي. والسنة الطريقة المسلوكة في الدين دریم قسم سنت ده. سنت په لغت کې مطلق طریق او لارې ته ویل کېږي، کاغه خلاری او کبد لاری. لکه حدیث کې چې راځي من سن سنتا حسنة فله اجرها و اجر من عمل بها ومن سن سنتا سیئة. سنت دوانو ته ویل کېږي، ښې لارې ته ویل کېږي او بدې ته ویلی شي. اصطلاح شرع کې الطریقة المسلوكة في الدين هغه طریقه او هغه لار المسلوكة چې تلل شوي په هغې باندې في الدين په دین کې. الطریقة المسلوكة في الدين دا چې څنګه دې سنتو ته دا تعریف شامل دی، نو دغه رنګې فرض او واجب ته هم شامل دی. نو یا خدا ده چې د تاریخ کې څه خیر دنه ذکر کړی چې هغه ته خارج شي، وروسته په حکم کې خارج شي. او که په تاریخ کې څوک خارج شي نو هغه سره دلته یو لفظ زیات کیږي، الطریقة المسلوكة بدون الفرض والوجوب. هغه طریقه او هغه لار چې تلل په هغې باندې شوي په دین کې، خو بغیر د فرض د فرضیت او د وجوب نه، نو هغې ته بیا سنت ویلی کېږي. وحکمها حكم بسنة رارج أن يطالب المرء بإقامتها من غير افتراض ولا وجوب. مطالبة بك ولا شيء دا السولينا المرء مراد مكلف ده. مطالبة بك ولا شيء دا مكلفنا بإقامتها إقامت دي من غير افتراض ولا وجوب، بغير دا فرضيته دا وجوبنا. دا مكلفنا دا دي مطالبة كيجي بشريات كي دي باري عمل وقب اتيان في وقب، وبغير دا فرضیت او د وجوب نه. دا په سړي باندې فرض هم نه او واجب هم نه، لانها طریقه امرنا باحیائها. مطالبه به دې ولي کېږي ځکه دا یو طریقه ده چې حکم شو دی موږ ته د جانب د شارع نه، باحیائها په احیا د دې باندې، په ژوندي کولو د دې باندې، ژوندي کول د دې راځي په کولو سره، په عمل کولو سره. نو دې ځای کې یو عبارت ذکر کړل ډبلې پرې ښودلی چې هر کله دا موږ عمل پر بانی وکو نو فنستحق الاجر بعملها او ونستحق النائمه بتركها. موږ مستحق ګرځو د اجر په سبب د عمل کولو دې باندې، او مستحق ګرځو موږ د ملامتیا بترکها په ترک دې باندې. دا یو طریقه ده چې موږ ته حکم د دې په احیا باندې شو دی. نو چې هر کله حکم په احیا باندې شو دی دا مامور به شو. نو د دې د وجه نه عمل کول په دې باندې دا موجب د اجر او د ثواب دی. او څوک دا خو فرض یا واجب نه دی، نو په ترک د دې سره سړی مستحق د عذاب بنار نه ګرځي، لیکن مستحق ګرځي د ملامتیا د ترک ها په سبب د ترک په دې باندې. نو دا حکم شو د فرض حکم خدا ر چې د هغې د فرض او د واجب دواړه حکم داره چې په ترک د هغې سره سړی مستحق ګرځي د عذاب د جهنم، د عذاب بالنار. والسنت نوعان ما يطلق عليه لفظ السنت، دا په دوه قسمه باندې دی. یو ته سنت الهدى ویلی کېږي او بل ته سنت الزواید ویلی کېږي. دې عبارت باندې اعتراض دی چې مصنف مخکې تعریف د سنت ذکر کو او اوسې تقسیم کوي. دا تقسیم نه دی صحیح، دا تقسیم د شر نفس او غیر ته، تقسیم د شر نفس او غیر ته باطلی. نو دا تقسیم باطل دی. تقسیم د شر نفس او غیر ته باطلی دا خبره ظاهره ده. دلته څنګه تقسیم د شر نفس او غیر ته دی؟ د سنت تعریف خو دا وکړو چې طریقة المسلوكة فی الدین، او حکم یې دا دی چې دا یو طریقه ده او موږ ته امر شوی دی د دې په احیا باندې. نو دا تعریف چې دی دا د سنت الهدا دی. د دې تقسیم سنت الهدى ته دا تقسیم الى نفسه دی، او تقسیم د دې د سنت زوائد ته دا تقسیم الى غیره دی. ځکه دا تعریف په هغه باندې نه صادق دی، دا صرف د یو قسم باندې صادق دی. د هغې نه جواب دا دی چې دلته د سنت نه مراد
ما يطلق عليه لفظ السنت ده هغه شی چې اطلاق د لفظ د سنت پې کېږي نو د هغې تقسیم دی دوه قسمونو ته، یو سنت الهدا او بل سنت زواید. دا مخکې سنت چې دی هغه ځان له معنا ده او د دې ځان له معنا ده، دا مخکې خاص دی او دا وروستو عام دی. نو په دې سره دا پر یو بل اعتراض هم شوه. اعتراض دا دی، دا قانون دی چې کله یو شی په اسم ظاهر سره ذکر شي ثانیه هغه ذکر کولی شي په ضمیر سره. نو دلته مخکې سنت کې اسم ظاهر ذکر شو دی، په کار دا وه چې داسې ویلی چې وهیا نوعانې، دوباره اسم ظاهر ولې ذکر کړو؟ د هغې نه جواب وشو چې دا ثانیان په ضمیر سره په هغه ځای کې ذکر کولی شي چې د ثانی مصداق او د اول مصداق یو وي. دلته مصداق د دواړو یو نه دی، بلکې د اول مصداق خاص دی. دا کم تعریف چې ذکر کړی دی نو دا د هغې مصداق دی، او دا دویم عام دی. ما یطلق علیه لفظ السنت، دا ما یطلق علیه لفظ السنت دا عام دی، دو قسمونو ته منقسم دی، سنت الهدا او سنت الزوائد. او دا چې دا تعریف کړل نو دا د یو قسم تعریف کړل چې هغه سنت الهدا دی. دا اعلی قسم دی په اقسام د سنتو کې، نو دا یې تعریف کړل دی. و سنت نوعان، سنت الهدا یو سنت الهدا دی. و تارکها یستوجب اساعتا، پر خودن کې ردی چې دی نو هغه به مستحق ګرځي د اساعت، معنا د جزا د اساعت، او د کراحت د جزا د کراحت چې هغه حرمان د شفاعت دی. خو د حرمان نه به مراد دلته کې د شفاعت کامله نه حرمان، د مطلق شفاعت نه نه. و الزوائد، او بل سنت زوائد دی. و تارکها لا یستوجب اساعتا و کراحتا، دا غی تارک مستحق به جزا د اساعت او د کراحت نه وي. هغه به څنګه کسیر النبی علیه السلام، لکه سیرت د نبی علیه السلام شو، سیر عادات د نبی علیه السلام، خصلتونه او خویونه د نبی علیه السلام، فی قیامه په ودرېدلو کې، و قعوده او په کېناستلو کې، په څه طریقه باندې نبی علیه السلام پاڅېدو، په څه طریقه باندې کېناستو، و لباسه او په لباس کې. نبی علیه السلام مبارک راضی چې کله به په مسجد کې کېناستو نو د قاعدې په شکل باندې به کېناستو، په شکل د تشهد باندې، دارنګه سپینې کپڑے به اغوستلې، کله کله به جوبا اغوستله چې په هغې کښې به سرې سرې کرښې وي، توره جوبه به یې اغوستله، دارنګه پټکی به یې وهلو. دې ټولو ته سنت زواید ویلی کېږي. د دې په کولو کې ثواب دی، او په نه کولو کې څه نقصان، ملامتیا وغیره نشته. وعلی هذا تخرج الالفاظ المذکوره فی باب الاذان. وعلی هذا، او بنا په دې باندې چې دا سنت په دوه قسمه باندې دي، یو سنت زواید دی او دویم سنت الهدا دی، نو بنا په دې باندې تخرج معلومیږي الالفاظ المذکوره معنا او حکم د هغه الفاظو چې هغه مذکور دي په باب د اذان کې، په مفسود کې. من قوله یکره او قد اساء او لا باس به وحيث قيل يعيد فذلك من حكم الوجوب. مقصد دې دا دی، په مبسوط کې څه الفاظ دي، په ظاهر کې په سړي باندې دا اشتباه راځي، د سنت مقابله کې داسې و چې دا شی سنت دی، او بیا د هغې نه کولو ته کله یو کره نه په ذکر کوي، کله وایي دا شی سنت دی او چې چا پرېښودو نو قد اساء ده بد وکړه، او کله وایي چې لا باس به دا سنت دی او که چا پرېښودو نو څه پروا نه شته. نو دا څنګه د سنت حکم کله یو شان ذکر کوي او کله بل شان ذکر کوي؟ لکه مثلا داسې وایي چې اذان چې دی دا په ولاړه باندې سنت دی، نو بیا وایي چې یکره الاذان قاعدا، په ناسته باندې اذان کول دا مکروه دي. او امامتي کول، جماعت کول په اذان او په اقامت سره دا سنت دي، نو بیا وایي چې چا چې جمع وکړه بغیر د اذان او د اقامت نه نو فقد اساءوا، دیو بد وکړه. دا وایي چې دا سنت دي چې څوک
اذان کوي نو هغه اقامت دم دغه سړی کوي. بیا ورپسې وایي ولا بأس بأن یؤذن رجل ویقیم آخر، په دې باندې څه پروا نه شته چې یو سړی اذان وکړي او بل اقامت وکړي. نو دا خو د سنت حکم مختلف شو. نو دا چې هر کله مونږ ته دا پته ولګېده چې سنت په دوه قسمه باندې دي، یو سنت الهدا دی او بل سنت الزواید دي. نو دغه الفاظ و معنا او مقصد اوس مونږ ته معلوم شو. کوم ځکه چې یکره قد اساء ذکر شوی، نو هلته به د سنت نه مراد سنت الهدا یې. نو سنت الهدا پرېښودل هغه مکروه دي، د هغې خلاف کول مکروه دي او هغه بد کول دي چې څوک د هغې خلاف کوي. او کوم ځای کې چې لا بأس به راغلی، نو هلته مقصد دا ده چې دا سنت زواید دي. نو که چا په دې عمل به نه کوو نو څه مسله نشته دی، څه ګناه پکې نشته دی، څه مستحق به ملامتي هم نه ګرځي. وحيث قيل يعيد، كم ذاك تدس ولا شوي كي يعيد، فذلك من حكم الوجوب، دا بحكم دو وجوب بيا اغا شيء بيا واجبي. لك مثلا اذان كول مخ كي دواخنا، يو سرارج اذان كرد دواخنا مخ كي داري حكم داري كردي اعادة واجب هذا. ولي وجه داره چې دا اذان د څه شي دپاره ده؟ دې دپاره ده چې خلکو ته پته ولګي چې د مانځه وخت داخل دی، د ماسپښین وخت داخل دی، د مازدیګر وخت داخل دی. دا پته خلکو ته ولګي. نو چې دا اذان د وخت نه مخکې وشي نو هغه کوم مقصد چې و خو به دې سره حاصل نه شو، نو ځکه بیا د دې اعاده په کار ده چې دا دې دوباره وکړی شي. نو پته ولګېده چې کوم ځای کې حکم د اعادې راغلی، نو هغه به بیا حکم د واجب وي، هغه څیز به واجب وي. نو پته ولګېده چې اذان کول په خپل وخت کې دا واجب دي. نو اذان واجبه دا ده چې اذان به هله کولی شي چې کله وخت داخل شي، او چې د وخت نه مخکې کړی نو دا ترک د واجبه دی، نو اعاده پکې لازمه ده. نو دا مختلف الفاظ چې هلته ذکر دي ولې دې حکمونه معلوم شي.